السلام علیکم دوستانو څنګه یې؟ امید لرم تاسو به روغ جوړ او خوشحاله به یې. امید لرم د الله نه به دا تمه ساتم چې تاسو به روغ جوړ یې، په صحت باندې به روغ جوړ یې. الله مو ښه ساته. دوستانو زه تاسو ته چې کوم دی د درد حوالې سره خبره کوم. کله چې هم زموږ په زنګونانو درد راشي، کله زموږ په پتون باندې درد راشي، په مټو باندې درد راشي، دغشان د ملا باندې درد راشي یا په سټ باندې درد راشي یا په اوږه باندې درد راشي، نو ډېر زیات خلک پریشانه وي او د هغې د علاج دپاره قسمه قسم ګولۍ هغه استعمالوي او د هغې د ښه کولو یعنې د هغه درد د قرارولو کوشش کوي چې آیا زه به څنګه ښه شم. او الله تعالی دې چاته هم جوړتیا نه ښیي، نه چاته د بیمارۍ الله تعالی ښیي. الله تعالی دې ټول مسلمانان، ټول بلکې ټول انسانیت الله تعالی چې کوم دی د بیمارو نه محفوظ ساتي. الله تعالی چې ټولو خلکو له شفا ورکړي. څومره خلک هم بیماران دي او چې څومره خلک چې روغ دي، الله تعالی د بیمارو نه محفوظ وساتي. دوستانو نن تاسو چې کوم دی خیر بیا هم په دې حوالې سره خبره کوم. که کومو خلکو ته هم دا مسله وي او هغوی پریشانه وي، نو تاسو پریشانه کیږئ مه. زه به نن تاسو ته چې کوم دی د دې حوالې سره خبره کوم چې آیا دې دپاره مونږ څه استعمالولی شو او دا مونږ یعنې په کومه طریقې سره دا درد چې کوم دی هغې نه مونږ چوټکاره حاصلولی شو. نو ویډیو به تر اخره پورې ګورئ. نن به زما ټاپک په دې باندې وي او که تاسو په ویډیو باندې ځان پوهه کول غواړئ، یعنې د دې نه ځان خبرول غواړئ او ځان باخبرول غواړئ، نو تاسو دا ویډیو تر اخره پورې ګورئ. او چې کومو دوستانو تر اوسه پورې زما چینل نه سبسکرایب کړی، نو چینل سبسکرایب کړئ او دغه د بیل آیکن ورسره هم دباو کړئ، ځکه چې زما کومې رانوانې ویډیوګانې وي د هغې بیل آیکن تاسو ته یعنې کوم نوټیفیکیشن وي هغه تاسو ته په اسانه میلو شي. دغه شان به تاسو چې کوم دی د میډیکل یعنې د میډیسن حوالې سره چې څومره هم انفارمیشن وي د هغې نه به تاسو خبر اوسئ. نو ویډیو به تر اخره پورې ګورئ، ویډیو به کټ کوئ نه، چېرته ځئ مه، موږ سره اوسئ. سو سټے ود اس ان ډونټ گو انیویر. دوستانو تاسو ته ښه پته ده، هر کله چې هم مونږ ته یعنې درد وي هغه په مټ باندې وي یا دغه شانتې اکثر داسې خلک هم وي چې په موټی کې دغه شانتې درد وي، یا دې سنګل شو یا دغه شانتې ولې شو، دغه شانتې یا چې کوم دی ملا شوه یعنې کمر شو، دغه شانتې سره چې کوم دی پنډی هم کیدی شي. زیاتر مشران یعنې کم عمر چې کوم 40 نه اباو وي، یعنې 35 نه دغه نه چې کوم دی اباو وي، زنانه شو او یعنې که هغه نارینه شو، د هغو ټولو چې کوم دی اکثر د زنګونان ډېر زیات درد کوي. په دې کې چې کوم دی دا وجه هم کیدی شي چې په زنګونانو چې کله هم درد راتلو، نو ته پوه شه اکثر په دې کې چې کله هم په دې کې چې کوم دی اکثر اوبه وي، په دې زنګونانو په هډوکو چې کومې اوبه وي دا اکثر کمې شي، دې وجې چې کوم دی په دې باندې درد راتلی شي. زیاتر ډاکټران چې کوم دی هغه بیا ډایسرین چې کوم دی هغې ته ریکمنډ کوي. ډایسرین چې کوم دی فارموله یعنې ډایسټي شو، میکرین شو، دغه شانتې په دې کې چې کوم دی ډېر زیاتې فارمولې راځي، ګولو سره نومونه راځي. ډایسجي هم ریکمنډ کوي دغه شانتې. په دې سره چې کوم دی ډېر زیات ګولۍ هغوی ریکمنډ کوي. کیلشیم ویټامین D3 شو، ځکه چې اکثر زموږ هم په وجود کله هم د کیلشیم کمې شي، نو موږ ته به چې کوم دی قسمه قسم دردونه راولاړېږي او موږ باندې به چې کوم دی هغه بیماری اثر کوي. نو چې هر کله هم تاسو باندې په زنګونانو باندې درد راتلو، نو هغه تاسو پوه شئ یا په دې زنګون کې چې کوم دی هغه خپلې اوبه چې کومې هغه کمې شوي دي هغه وړې اوبه، او یا چې کوم تاسو ته چې کوم دی د کیلشیم ډېر زیات کمې وي، د هغې د وجې نه هم په انسان باندې دردونه راتلی شي. او دغه شانتې سره چې کوم دی هغه بیا کیلشیم یعنې ویټامین D3 کالسیفرال چې کوم انجکشن وي یا کپسول وي هغه هم ډاکټر ریکمنډ کوي. تاسو چې هر کله هم داسې پینینګ څه دغه وي، نو تاسو چې کوم دی کیلشیم هم استعمالولی شئ. دغه د کیلشیم چې کوم غذا ډک غذا کم فروټس وغیره او ویجیټیبل وغیره چې هر څه څه وي، او که هر څه کې چې کله هم کې کیلشیم وي هغه تاسو زیاتتر نه زیاتتر تاسو استعمال کړئ، نو تاسو په وجود کې چې کوم کمي وي هغه الله تعالی ختم کړي او د هغه سره به ستاسو چې کوم دی وجود بالکل محفوظ او صحتمند محفوظ دغه شان صحتمند وجود به ستاسو برابر شي. نو دغه شان دې چې کوم دی مونږه په ولې باندې هم درد راتلی شي، په ولې باندې هم درد راتلی شي هغه اکثر خلک دا وي چې یا هغه چې کوم دی دروند کار وکړي، یا چې کوم دی په ملا باندې درد راځي هغه هم دروند کار د وجې نه راتلی شي، یا اکثر داسې خلک هم وي چې هغه هسې پې درد راځي د دې وجې نه، یا اکثر داسې خلک هم کیدی شي چې په دې موټی کې دغه شانتې درد وي. زیاتر خلک وایي چې بھائی ما هم څه کار نه دی کړی، خو بیا هم دروند نه مې کار کړی، نه لګېدلی دی، نه داسې څیز ما کړی چې هغه وجې نه درد کوي. اکثر په دې کې داسې چل وشي، هغه ریزن غټ ریزن دا دی چې په دې کې چې کوم دی کمې پټې وي، زموږ کمې پټې وي یعنې هغې چې کوم دی هغه کمزوري شي، یا دې کې اکثر دا وجه هم کیدی شي چې په دې کې چې کوم رګ وي هغه هم بند وي، دې وجې نه چې کوم دی هغه موږ ته درد راکوي، هغې اینې چلند نه کېږي، نه موږ ته درد راځي. نو ما تاسو ته ووایي دغه شانتې په دې موټی کې چې ما تاسو دا هم ووایي، بیا هم زه تاسو ته یم چې کله هم په دې موټی کې درد وي، یعنې سنګل کې درد وي، یا چې کوم دی په پتونانو کې درد وي، زنګونانو کې درد وي،
دې کې چې کوم کله اکثر د پټو مسله هم کېدای شي زیاتره خلکو ته چې کوم د پټو مسله وي دغه شان دي سره چې کوم دی بیا د رګ مسله هم کېدای شي زیاتره داسې هم کېدای شي چې کله هم رګ بند وي یعنې چلند نه کوي نو په دې کې چې کوم دی هغه بلیډینګ چلند نه کوي نو بیا چې کوم دی هغه کې درد راځي انسان ته ډېر زیات شدید درد وي د هغې وجې نه هغه تکاوټ هم وي ډپریشن هم وي زیاتر بیماری چې کوم دی هغه ته بیا ولاړېدی شي او هغه چې کوم دی ډپریشن شکار کېدی شي نو تاسو چې هر کله هم څه درد وي تاسو ضرور د ارتوپیډک سره دغه شانتې چې کوم دی د نیورو سرجن سره ضرور رابطه وکړئ ځکه چې هېڅ پته نه لګي تاسو چې کوم دی څه مسله کېدی شي هغه معلوم کړي چې آیا تاسو ته څه مسله ده نو ګولۍ چې هر کله هم موږ استعمالوو هغه وختي ته وري ځکه چې علاج پکار وي ټریټمنټ پکار وي هغه کنټینیو یعنې هغه بھرپور علاج پکار وي هېڅ پته نه لګي ژوند ډېر زیات قیمتي دی انسان وجود چې کوم دی هغه ډېر زیات قیمتي دی د وجود نه بل قیمتي هېڅ څیز نشته او الله تعالی چې کوم دی ټول خلک یعنې ټول کم بیماران دي هغو د الله تعالی شفا ورکړي او چې کوم خلک روغ دي الله تعالی د هغو د بیمارونو وساتي نو ما تاسو ته په دې باندې ووي او چې هر کله هم د دې ټریټمنټ تاسو هم زه ښودلی شم خو تاسو به ضرور د ډاکټر سره ریکمنډ کوئ زه به تاسو د صرف ووایم او تاسو بیا مشوره د ډاکټر نه ضرور اخلئ زه به نن تاسو ته ووایم چې تاسو چې هر کله هم په دې موټی کله درد وي تاسو چې کوم دی ټینس ګولۍ استعمال کوئ سره 2 mg ټینس یعنې ټینزډین د دې فارموله ده په دې کې مویکسم هم راتلی شي ټینز هم راتلی شي دغه شان دی چې کوم دی ټزورل هم راتلی شي ډېر زیات کمپنۍ وي هغې راتلی شي تاسو چې کوم دی ته استعمالولی شئ ټینزډین دا تاسو بالکل استعمال هانجي مایلیکس ګولۍ پکې هم راتلی شي ټینزډین 2 mg هم استعمالولی شئ او 4 mg هم استعمالولی شئ دې سره دغه چې کوم تاسو میکوبالمین استعمال کوئ میکوبالمین فارموله ده او دا چې کوم دی تاسو به دې کې کوبالمین ګولۍ هم استعمالولی شئ میکټر کمپنۍ والا دغه میبل ګولۍ هم د سامي کمپنۍ والا او په دې کې دغه شان دی چې کوم دی میتوکوبال ګولۍ هم دي هغه چې کوم دی هیلټن کمپنۍ والا دي په دې کې دغه شان دی ډېرو زیاتو کمپنیو والا دي هغه هم راځي نو تاسو چې کوم دی بالکل میکوبالمین ورسره هم استعمال کړئ 500 mg او د دې سره تاسو چې کوم دی ډیکلوپینیک سوډیم که تاسو شوګر وي یا بلډ پریشر مو وي نو تاسو چې کوم دی ډیکلوپینیک پوټاشیم استعمالوئ کیپلیم ډیکپي کیپلیم چې کوم دی نوارټس کمپنۍ والے دغه دي او ډیکپي چې کوم دی هغه شاهین کمپنۍ والے دي نو تاسو دا استعمالولی شئ دې سره او که تاسو شوګر یا بلډ پریشر بیماري نه وي نو تاسو چې کوم دی سوډیم استعمالولی شئ یعنې ډیکلوپینیک سوډیم هغه بالکل څه فرق نه پرې باسي او د دې سره دغه چې کوم تاسو به کیلشیم وټامین D3 دغه شانتې انجکشن یې ما تاسو ته مخکې هم وی کیلشیم وټامین D3 انجکشن یې کالسیپیرال هغې کې دې کې ډېر زیات قسم کمپنیو والا راځي ګټس والا راځي کیلشیم وټامین D3 چې کوم دی کالسیپیرال په دې کې ډېر زیات کمپنیو والا راځي دغه شانتې په دې کې چې کوم دی ګټس کمپنۍ والا هم راځي سامي کمپنۍ والا هم راځي قسم کمپنیو والا وي په دې کې چې کوم تاسو بالکل هغه استعمالولی شئ که هاري کمپنۍ والا وي تاسو بالکل استعمالولی شئ څه فرق نه پرې باسي نو ښه به دا وي تاسو ګټس کمپنۍ والا استعمال کوئ دلته دا هم استعمال شو دغه شانتې به ډیکلوپینیک به سره استعمالوئ ټینزډین به سره استعمالوئ میکوبالمین به سره استعمالوئ انشاءالله تعالی دا درد چې کوم وي هغه تاسو د پټو کمزوري وي او هغه چې کوم تاسو د رګ مسله وي الحمدلله انشاءالله دا درد به چې کوم دی ډېر زیات زر تر زر د الله نه موږ امید کوو دا به ډېر زر کنټرول کېږي دا ستاسو په زموږ الحمدلله د الله تعالی په مدد سره او زموږ په وینا یعنې کوم خلک څه وایي دوایي به چې کوم دی موږ درکوو شفا به الله تعالی درکوي دوی خو مونږ تاسو ته ښایو خو دوا به انشاءالله د کوم شفا به چې کوم دی هغه به الله تعالی درکوي نو نا امیده کېږئ به د سره نه بالکل به چېرته نه امیده کېږئ امید به ساتئ د امید کران به ساتئ انشاءالله چې څه هم مسله وي تاسو مونږ بالکل مونږ سره شیر کولی شئ دغه شانتې که میډیسن حوالې سره تاسو څه کوېسچن کول غواړئ هغه که په هر یو قسم یعنې که تاسو به کمنټ په ذریعه کولی شئ دغه واتساپ نمبر هم زما سره واتساپ نمبر هم تاسو زه شو کوم تاسو په هغې باندې هم رابطه کولی شئ دغه شان دې سره تاسو چې کوم دی مونږ ته بالکل رابطه کولی شئ هغه هر قسمه کوېسچن وي تاسو مانه کولی شئ بالکل تاسو هر وخت حاضر یم خو زما د ویډیو مقصد صرف او صرف دا وي آیا تاسو به بالکل د ځان نه ګولۍ نه استعمالوئ د ډاکټر نه بغیر به تاسو ګولۍ بالکل نه استعمالوئ ځکه چې د هر یو څیز دوه مخه وي مثال طور دا لاس دی هر دوه مخه دي نو دا مخ هم دی دا بل مخه هم دی د هر یو څیز چې کله هم تاسو کله استعمالوئ د هغې نقصان هم کېدی شي او پیدا هم کېدی شي نو دا به ضرور یاد ساتئ په دماغ به دا خبره ضرور یاد ساتئ چې به بالکل بس تاسو به دا خامخا استعمال کړئ موږ صرف تاسو آګاه کوو انفارمیشن درکوو د میډیسن حوالې سره نور ډاکټر تاسو به چې کوم دی مشوره ډاکټر نه اخلئ موږ به تاسو معلومات درکوو دغه طریقه به ته چې تاسو داسې استعمالولی شئ دوستانو دا و زما ویډیو امید لرم تاسو به دا ویډیو خوښه راغلی وي اگر که تاسو دا ویډیو خوښه راغلی وي دا ویډیو لایک هم کړئ او کمنټس هم وکړئ او تاسو ما دې نه مخکې هم وایي تاسو څه قسمه کوېسچن لرئ څه سوال لرئ تاسو بالکل زما نه کولی شئ نو انشاءالله تاسو ضرور جواب درکوم
چېرته هم یې د الله نه دعا دا کوم چې تاسو الله تعالی صحت درکړي، کوم خلک بیماران دي کوم خلک بیماران دي الله تعالی دې هغه محفوظ وساتي، چېرته هم یې ښاد آباد اوسئ. د لوی الله په امان.